ګورئ موږ سره څه کامن ایرر دي چې هغه کامن ایرر کې یو یې موږ سره د هیش نیم په نامه دی، یو هیش ډیویژن بای زیرو دی، یو موږ سره هیش ریف دی، بل یې موږ سره دا په سیل کې هیش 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 راشي او بل یې موږ سره څه شی هیش ویلیو دی. اوس دا چې څومره هم دي دا موږ مطلب دا ګورو چې دا موږ سره څرنګه راسي. دا به زه دلته به زه تاسو ته یو اگزامپل ولیکم. فار اگزامپل ما څه ډیټا ولیکله په دغه ځای کې، مختلف قسم ډیټا مو ولیکله. اوس که زه وغواړم چې څه وکړم په دغه باندې اپریشن اپلای کړم، کوم قسم اپریشن؟ سمیشن یې زه غواړم. سمیشن یې زه څرنګه کوم؟ بغیر فارموله یې کوم. دا مو یا به زه دلته څه وکړم، دلته به موږ له څه راکړي، موږ له به یو ایرر راکړي. ګورو چې کوم ایرر راکوي. انټر مکړلو چې انټر مکړو کوم یو ایرر ویر کړلو. دغه دا مطلب دی چې تو په ویلیو کې داسې ویلیو شته چې څه دی ان نومیریک نه ده، نو دا خو مو کمپلیټ رینج شکل کې تاسو ورکاله شو. اوس د سولوشن څه دی؟ سولوشن دا چې دا پروسس ته په څه شي باندې وکړه، په پلس اپریټر یې ما که په فنکشن یې وکړه. دلته به زه راشم ما څه ولیکلو، ما ولیکلو چې سم و دا کمپلیټ چې څومره رینج دی دغه ځای پورې، دا رینج دا هم پکې راغلو که نه، ما قسمه دی. انټر مکړو چې انټر مکړو ما سره څه وشولو، داسې قسمه ایرر چې کله هم تا سره وي نو په هغه ټایم کې به اپریشن داسې وي چې پخکې به تا مینول کلکولیشن کړی وي. مینول کلکولیشن وګوره چې دپاره څه فارموله شته. اګزامپل یې دا چې مطلب دا ما ایډ کړي و سره، نو چې دا ما ایډ کړلو نو دا ما سره دغه باندې څه کېدو، ایرر یې ورکالو. نو نارملي هر هغه اپریشن چې کله ته نیومیریک اپریشن کې په منځ کې تا سره داسې ویلیو راشي چې نان نیومیریک وي، نو تاله به کوم یا د هیش ویلیو والا ایرر ورکوي. بیا موږ سره یو بل ایرر دی د هیش نیم والا. هیش نیم والا څه دی؟ اوندا ایرې ده. فار ایگزامپل دا موږ سره څه ایرې ده، په دغه ایرې کې زه غواړم چې غټه ویلیو کومه ده. دلته زه راغلم، زه څه غواړم؟ زه غواړم میکسیمم یا څه غواړم؟ زه غواړم مینیمم ویلیو چې زه فایند کړم په دغه ایرې کې. اوس که میکسیمم فایند کړم او که مینیمم یې موږ سره فارموله شته، ما څه ولیکلو؟ میکسیمم ولیکلو او دا کمپلیټ رینج مو ویر کړو چې انټر مو کړلو. په دغه رینج کې څه دی غټه ویلیو؟ 55 دی که نه. په بعضې ټینګ کې موږ څه وکړو؟ د فارموله په لیکلو کې دا موږ سره میکس دی که نه. ما څه ولیکلو؟ ما ولیکلو چې میکس مو کړلو او دلته زه څه ورکړم؟ دا ایرر ورکړم. په بعضې که موږ خیال وکړو موږ چې لیکو اکسل موږ له بعضې فارموله راته اتومیټیک وښیي چې دا فارموله داسې ده. ټایپ والی کې په ټایپ تیزوالي کې ما نه څه وشوله؟ غلطي وشوله، خیال ما نه شولو. دلته ما انټر کړو چې انټر مو کړو څه ایرر راکړو. دغه دا مطلب دی چې تا کومه فارموله استعمال کړې د فارموله په سپیلنګ کې فرق دی. مطلب تا سره هغه چې کوم قسم نیم دی هغه نیم تا سره دغه فارموله نه دی، نو ته څه وکړه خپله چې کوم د فارموله نیم دی دا ویریفاید کړه چې دا د ټیکنیکل که نه، یا به تا سره مطلب د دغه کیس بدلي. نارملی موږ سره په سمال کیس کې فارموله دي، تو به غلطۍ کې په کیپیټل کې لیکلی، نو به موږ سره اکثر په کیس کې او کله چې سپیلنګ کې فرق ونه موږ له څه راکوي دا د هیش ولا ایرر راکوي. ښه موږ سره دا یو رینج دی. فار ایگزامپل یا دلته به زه دغه ځای کې دا ولیکم، ما دغه ځای کې اوندا رینج مو کاپي کړلو، دغه ځای نه کنټرول سی دلته راغلم، دلته مو پیسټ کړو. ګوره نارملی دا چې کوم دلته د ډیوایډ بای زیرو ولا ایرر دی دا به تاسو که خیال وکړو مونږ نارملی کله چې یو شی په څه شي باندې ډیوایډ کو، یو ویلیو په زیرو ډیوایډ کو، خو دلته زیرو نه بغیر ته زه وخم، دلته په زیرو نه ډیوایډ کم، دلته یو بل شی وخم. دلته ما ولیکلو څه شی؟ ما ولیکلو چې ایوریج. ایوریج د څه شي؟ د دغه ویلیو. دلته ما څه کړو؟ انټر مکړو. چې انټر مکړو ایوریج ته راغلو که نه. اوس د څه کم؟ دا یو ویلیو ده، دا ما څه کړله؟ یا فار ایگزامپل دلته ما سره څه وشولو؟ دا ویلیو ما دا سیل سلیکټ کړل، پس یو ځای کې ما فارموله اپلای کړې ده. دلته زه راغلم څه مو وکړلو؟ یا داسې کمپلیټ سیل که ډیلیټ کوو که ډیټا ډیلیټ کوو. دلته ما څه وکړو؟ دا ډیټا مو سلیکټ کړله، دا ډیټا مو دغه ځای څه کړه؟ ډیلیټ مو کړه. چې ډیلیټ مو کړه څه وشولو؟ کله چې تو یو رینج ورکړی په فارمولا کې او په هغه باندې کلکولیشن شوی او په هغه کې ډیویژن وي او هغه رینج نه ته څه وکړې ویلیو هغه کې ډیلیټ کې، نو په هغه ټایم کې به تاسو له شیر کوي دا ډیوایډ بای زیرو چې کوم ایرر دی دا ایرر بیلر کوي. دغه نه علاوه موږ سره څه دی؟ یو فارموله ده چې ولا د هیش ریف والا. هیش ریف څه ورکوي؟ دلته چې د کومه ډیټا و په کنټرول زیډ باندې ما واپس کړله. فار ایگزامپل دلته زه څه کوم؟ ما ولیکلو د دغه سم د دغه چې څومره ویلیوم دي د دغه سم مو ولیکلو
دغه سم نه بعد به زه څه وکړم ما دا کومه دا فار ایگزامپل دا کالم دی دا کالم زه ډیلیټ کړم دا زه نه مې څه وکړلو وخت مې ته ډیټا ډیلیټ کړله کالم مې ته ډیلیټ کړو چې کالم مې ډیلیټ کړلو نو څه ور کړلو مطلب دا په بازي ټینګ کې موږ صرف ډیټا ډیلیټ کوو په بازي ټینګ کې په فارمولا کې یو کالم استعمال شوی وي او کالم چې ته ډیلیټ کې نو د کالم په ډیلیشن باندې ټول شیر کوي د هش رف ولا ایرر کوي نو دا مختلف قسم موږ سره د ایرر چې کوم مختلف ټایپس دي نورمالي دا موږ سره راډرومي نو دا په کار دی چې تاسو ته بیا کلیر وي خدا اوس په زدل تراشم ګوره موږ دا به زه ټیبل تم کنورټ کم چې لګیر ته ښه کلیر شي کنټرول دا مې ټیبل ته کنورټ کړو اوکې مې کړلو اوکې شولو دغه نه څه وشولو دغه نه دا فایده وشوله چې که زه اوس په کومه ویلیو باندې څه خلم فلټر اخلم ما سره به څه کیږي ویلیو به هایډ کیږي یا به ښکاره کیږي فار ایگزامپل ګوره دلته زه راغلم دغه فلټر باندې زه غواړم چې ما سره د څه ډیټا راشي د ساوت ولا صرف راشي دغه نه به زه سلیکشن ختم کوم په ساوت کې به وکم مطلب ټول نه صرف د ساوت ولا ما سره د ساوت ولا راغله فلټر مته واپس شي کړلو فلټر مته کلیر کړلو چې کلیر مو ټوله ډیټا راواله اوس دلته موږ سره څه کنونشنل فارمولا دي چې کنونشن فارمولا موږ استعمال کو نو هغه کې او چې د زیر ته نن وخم په دغه کې فرق وپېژنو زه چې شو کړو الټ سره م پریس کړلو پلس الټ پلس په الټ پلس باندې اتوماتیکلی چې کوم بر رینج د دای سلیکټ کړلو او دغه چې وکړو سمیشن یې وکړلو دغه سیل راغلم په دوزه کې مې چې وکړلو په دوزه کې مم الټ پلس دغه نه چې وکړو دا ټولي ویلیو سره جمع کړی دا نه سم راوستو دلته راغلم دلته مم وکړو الټ پلس وشولو اوس دلته دا ویلیو ته ګورو دا 600 دا ویلیو ده دلته زه یو فلټر اپلای کوم فار ایگزامپل ما سره د ایز ډیټا راواله اوکې مکړلو چې اوکې مکړلو دا څه شولو کم شو اوس اوندا ډیټا کنټرول سی باندې زیر ته بیا خلم دغه د کمپلیټ ډیټا سره خلم موږ سره په دغه ډیټا کې یو مسله را درومي کومه مسله را سی وی ګوره کنټرول سی دلته راغلم په دوزه کې مې کلیک وکړلو دلته به په پیس سپیشل باندې صرف از ډیټا کاپی کوم دوزه نم کیږي او کدا نه تاسو لاندې پیس سپیشل نم خو دلته ال ډی پیس صرف ویلیو راولای اوس کداغه نه زه دغه لک سایز زیات کم نورمالي او ما چې کومه فارمولا ما اپلای کړې و وخت په دوزه کې زه څه لیکم زه لیکم چې الټ پلس چې الټ پلس سره پریس کړو نو ما سره رینج سلیکټ کړلو اوکې مکړلو چې اوکې مکړلو نو دغه څه وشولو او ما کار وشو کنه اوس ډیفرنٹ تا ګورو دلته مو شو کړلو په دوزه کې په دغه سیل کې مو بیا الټ پلس په دوزه کې یو دغه سیل راغلم الټ پلس اوندا رینج سلیکټ کړلو دا یې چک کړلو پلس کړلو دلته راغلم په الټ پلس باندې رینج سلیکټ کړو دا یې وکړلو اوس په دا بل چې کومي موږ سره هیډر دی دا به زه سلیکټ کم را بشم دلته موږ سره انسرټ لا او په انسرټ کې په دغه باندې څه ولګوم فلټر آپشن هم شته شولو فلټر دلته شته کنه په دغه باندې څه کا فلټر شول کنه اوس چې فلټر شول زه به دلته راشم ما څه وکړلو دغه نه ما ان سلیکټ کړلو دلته ما ایست کړلو اوکې مکړلو چې اوکې مکړلو ا ډیټا شو چې کومه مونږ اپلای کړې و فار ایگزامپل ا ډیټا چې کومه په لاست کې دلته دا ډیټا به زه څه وکم دلته به یو بل سیل اپلای کوم یو نوې خبر راولم دا ډیټا اوس ګورو چې موږ سره دا ډیټا چې کومه دا ډیټا څه پکېږي زه به بیا راشم دلته مې څه وکړلو فلټر مې اپلای کړلو مو څه کړلو چې ایست مې صرف ختم کړلو اوکې مې کړلو دا ډیټا څه وشوله اپډیټ نشوله نه چینج کیږي نو نورمالي په بازي ټینګ کې مونږ په ډیټا باندې څه ولګو دا خو ما صرف ته ایډیشن وخالو ک دلته زه څه وکم زه یو بل فنکشن استعمال کوم کوم یو فنکشن په دغه ځکه ته استعمالوم کوم یو فنکشن ما استعمال کړلو کاونټ په کاونټ کې مې څه وکړو د کمپلیټ رینج مې ورکړلو اوس په دغه رینج کې داسې ویلیوم شته چې اچھا موږ سره فلټر په وجه ختم فلټر به زه کلیر کم دغه نه به څه وکم فلټر کلیر کا مطلب د کمپلیټ رینج به زه ولا ورکم زه به په کاونټ کې څه وکم په کاونټ کې د کومه موږ سره کمپلیټ رینج دی دغه رینج به دغه نه زه واخلم تر دغه پورې انټر مکړلو
دا څه راغلو ته مطلب دا چې ټوټل څومره ویلیو دي دا مونږ سره 15 دي. اوس که ما فلټرز بیا اپلای کوم د وزنه مو شی وکړلو دا ایست مته ختم کړلو او د وزنه مدا اوکې کړو چې اوکې مکړلو اوس خو 15 نه اوس خو کم دي دلته مونږ سره دا نه اپډیټ کیږي دغه پر مونږ سره په ایکسل کې ایڈوانس فارمولا ده مخکې نو مختلف قسم فلټرینګ پکې ته وکي یا مطلب دا چې د وزنه ته هایډ کې بازي مو د وزنه چیک کړل فلټر منه کړي د وزنه ما هایډ کړل چې هایډ مکړل دا ډیټا نشته خو لاندې کوم کیلکولیشن په دغه هایډ کې دوه باندې با کیلکولیشن نه افیکټ کیږي که زه وغواړم چې کیلکولیشن د مو سره افیکټ شي زبر شي کوم مطلب دا چې مو سره چې فلټر اپلای کیږي چې څومره ډیټا په فلټر کې وي چې د عمر مطابق مو سره ډیټا راشي دلته به زه اپلای وکم اول خو دوزه کې چې دوزه کې زه به ولیکم چې سب دا نه بعد به ولیکم چې ټوټل سب ټوټل نه بعد موږ سره مختلف قسم فنکشن دي دلته ما ورته ویل کنه چې په دا ډیټا موږ مختلف اپریشن کړای شو پهله زه چې کوم زه به دلته ولیکم چې 3 مطلب دا کوم یو فنکشن زه په اپلای کوم کاونټ ای فنکشن په اپلای کوم په کوم ځای اپلای کوم په دغه رینج اپلای کوم ته ځنه مسلې کړلو انټر مکړلو او ما کار وکړو کوي نه کړلو فرق پکې وکسه دلته راغلم دوزنه مچ شی وکړلو دوزنه م صرف دا ایست کړلو اوکې مکړلو په څو پروډکټ پاتې شول نو دا مو سره اتوماتیکلی چې څومره پروډکټ وي د عمر مطابق په دا اتوماتیکلی اپډیټ کیږي زب فلټر واپس کلیر کمې دوزنه زب شی وکم دلته فلټر م کلیر کړلو دلته براشن فور ایگزامپل زه دا کاونټ کوم زب شی وکم سمې راو باسم زب دغه سب ټوټل کیلکولیټ کم سب ټوټل نه بعد دغه څه شی کیلکولیټ کم دلته مختلف قسم ویلیو دي ګوره زه شی کړای شم the average count A mix minimum product standard deviation دوا قسمه باندې دی دواړه قسمم کی سم پکې کړای شي ویریانس پکې کیلکولیټ کولای شي ایوریج ان کیلکولیټ کولای شي فل حال زه شي کم زه دغه سم کیلکولیټ کم نو دلته به شي ولیکم ځکه په دغه سم ټیک وکم ټیک ته او که زه ډایرکټ ویلیو ټایپ کوم موږ سره د سم ویلیو وخاله چې دغه پر نو کوډ دی ما نو کړلو زبد شی وکم دا کمپلیټ رینج به ور مکړو انټر مکړلو دلته موږ سره شی وشولو دغه سمې را وخت کو ما سمې را وخت کو واپس دلته راغلم دوزه کې زه شی کوم دا فلټر مو دوزه نه دا ختم کړلو د نورث او د ایست ول کومه ډیټا دا ډیټا د مو سره سم شي چې سم شوله دا اوس مو سره دام اپډیټ شولو دا سه بدل تر راشم په دوزه کې به زه شی استعمال کوم زه به استعمال کوم سب ټوټل فارمولا چې شي د پوره وند سم د پوره دغه پوره به زه ولیکم چې 9 کاما دا رینج به زه ولا ور کوم دا رینج مو ولا ور کړلو انټر مکړلو دلته مو سره دا راغلو کدا زه کلیر کوم دوزه نه مچ شی وکړلو کلیر مکړو چې کلیر مکړو دا مو سره په کم ډیټا باندې مو اپلای کړو چې ډیټا زیاته شو دا ور سره اتوماتیکلی اپډیټ شولو دلته زه فور ایگزامپل په دغه کې میکسیمم اماونت ګورم دغه پر مو شی وکړلو سب ټوټل equal sub total موږ سره میکسیمم د پوره څه وی لګای 4 ده کنه 4 ده دغه نه بعد په کوم ځای کې میکسیمم ویلیو په دغه رینج کې میکسیمم ویلیو وکسه انټر مکړلو چې انټر مکړلو نو تاسو مين ویلیم پکې وګسو د 3,60,000 د ټولو نه میکسیمم اماونت ده دا ګوره 1,90,000 ده 3,60,000 ته د بک 1,74,000 ده نو په دغه رینج کې میکسیمم ده فور ایگزامپل په دغه ځای کې زه شی کوم ما ولیکلو چې ایکوال نه بعد ما دا سیل ور کړلو انټر مطلب دغه کاپی مو واخسته زه په دغه رینج کې کا مینیمم کیلکولیټ کوم دا رینج مې دوزه پر چیک کړلو په ډریګ اینڈ ډراپ باندې مراواسو په دغه کې زه غواړم چې مو سره په دغه رینج کې چې شی راشي مینیمم ویلیو راشي 5 مو ولیکلو کاما دا نه بعد به زه چیر کوم دا رینج به ورکم انټر مکړلو په دغه رینج کې د ټولو نه وړو کې ویلیو شی دا 22400 ده اوس دغه ما خبره به بیرته وکم چې کدل تر راشم زه په دغه کې په کوم شی باندې چې هغه فلټر وغواړم زه په اپلای کولای شم دوزه نه دا به زه فعل هل دا نمبر په بیس باندې نه کوم زه دلته مچ شی وکړلو دا مت ختم کړو دا نورث او ساوث ولا کومه ډیټا دا څومره ده او دغه مطلب د مختلف قسم چې کوم قسم اپریشن په مونږ کړی دغه مطابق دغه سم را وستو په دغه ډیټا کې میکسیمم اوس دا
په همدغه ډیټا کې موږ سره مینیمم څه دی نو نارملی موږ سره د سب ټوټل په بیس باندې دلته څه کړی شو کله چې موږ ورټیکل فلټر مطلب دا چې په کالم باندې فلټر ولګو نو د فلټر په بیس باندې موږ بیا کلم چې فلټر اپلای کو او موږ کوم کیلکولیشن کړی د کیلکولیشن به موږ سره اتوماتیک اپډیټ کیږي دا موږ سره د فارمولا په بیس باندې نو دا سب ټوټل دا یو ایڈوانس ورژن دی موږ سره د شي لپاره د مختلف قسم چې کومې موږ سره نومریکل اپریشن دي دغه لپاره موږ استعمالولی شو دا شو دا به بند کو بیا به